next پمونږ وایو third type of list پمونږ وایو هغه زموږ سره دی description list. دین previous lecture کې مونږه list ویلیو او د هغې دوه types چې کوم دي هغه ویلیو او پای کې مونږه unorder list او order list په ډیټیل سره ویلیو او attribute ویلیو چې څنګه مونږه یو ټیګ یا یو element additional property ورکو. ټیک ده نو دې پسې مونږه بل چې زموږ سره کوم ټایپ دی د لیست هغه زموږ سره دی description list. نو ډي ال هغې نه اخیستی شوی دی ډي د description نه او لیست ال د لیست نه. نو ډي ال انټر ما پرس کړو نو زموږ سره راغی description list. اوس زموږ سره په دې کې دوه ټرمز یوز کېږي یو زموږ سره یې ډي ټي او یو زموږ سره یې ډي ډي. ډي ټي نه اوس څه مطلب دی او د ډي ډي نه څه مطلب دی. د ډي ټي نه مطلب دی description ټرم چې یو description دی پای کې زموږ سره یو ټرم دی او د هغې بیا موږ ډي ډي مطلب description معلوم. یو په دې باندې زه یو جنرال اگزامپل سال کوم. لیټ سپوز زموږ سره دی ډي description ټرم زموږ سره نوم بیا راغی انټر زموږ سره په دې کې راغی لیټ سپوز HTML زموږ سره راغی. ټیک شو. اوس زه د دې چې کوم description دی هغه معلوم هغه موږ په ډي ډي باندې معلومو. اوس دا زموږ سره د څه مخفف دی مطلب دا زموږ سره یو ابریویشن دی. ټیک ده دا زموږ سره دی هایپر ټیکسټ مارک اف لینګویج. ټیک ده نو دا اوس زه اوفن ویت لایو سرور کوم چې زموږ سره څه راځي. نو تاسو دا ولیدو چې دا زموږ سره یو description list راغی زموږ سره دا زموږ سره په داسې کیسز کې یوز کېږي چې کله زموږ سره یو ابریویشن راشي یا یو ورډز راشي د هغې نه نور ورډز چې کوم هغه مخفف. ټیک ده نو دې کې زه لږ نور کار کوم الټ پلس ټیپ باندې زه واپس رالم خو په دې کې به تاسو د هر یو دپاره جدا بل description list نه کریټ کوئ. ټیک ده دلته کې اوس زه لیټ سپوز بل یو ټرم اخلم ډي ټي ما بل واغستو دلته کې ما واغستو CSS لیټ سپوز. ټیک ده د دې لپاره چې بیا اوس زه ډي ډي الم نو دا به دا زه الم cascading style sheet. ټیک شو. کنټرول پلس اس باندې ما دا سیو کوم او الټ پلس ټیپ باندې زه رالم زموږ سره CSS زموږ سره داسې راغی. ټیک شو. دغسې تاسو چې څومره هم الی نو دا تاسو په دې کې اخیستی شئ یو description list په کریټ کوئ چې په هغې کې تاسو څومره هم ټرم الی او د هغې description الی نو تاسو په هغې کې اخیستی شئ. ټیک شو. دلته کې بل زه الم ډي ټي مطلب description ټرم چې کوم دی زه الم JS لیټ سپوز ما واغستو JS ما واغستو او د دې لپاره زه description ګورم چې زموږ سره څه راځي. ډي ډي ما واغسته انټر مې پرس کړو دی زموږ سره راځي جاوا سکرپټ. ټیک شو. کنټرول پلس اس ما پرس کړو او الټ پلس ټیپ باندې زه بیک رالم زموږ سره دا تاسو کتل چې زموږ سره دا راغلی. نو زموږ سره مونږ پرون ویلي چې زموږ سره لیست چې کوم دي درې ټایپس دي. فرسټ ون چې کوم دی زموږ سره unorder list دی هغه زموږ سره په UL باندې مونږ ریپرزینټ کو او LI په هغې کې زموږ سره ایټم یې ډفرنټ. ټیک شو. د هغې پسې مونږ ویلو order list OL باندې مونږ هغه ریپرزینټ کو په هغې کې زموږ سره LI ایټمز. ټیک شو. لیست آیټم چې کومي او په هغې کې مونږ د موسټ امپارټنټ کار چې کوم هغه زموږ سره ایټریبیوټ. ټیک شو. نو هغه زموږ سره په دې کې مونږ ډسکس کړی چې ایټریبیوټس دی یو اډیشنل پراپرټي یو ټیګ ته یو ایلیمنټ ته ورکول دي. دا به انشاءالله مخې ته نور هم ښه په ډیټیل سره وایو او د هغې پسې لاسټ ون چې کوم زموږ سره و هغه زموږ سره description list. نو په description list کې زموږ سره دوه مین خبرې یو description ټرم چې په هغې کې مونږ ټرم ډسکس کو او یو یې زموږ سره د هغې description چې په هغې کې مونږ د هغې پوره ډیټیل چې کوم دی هغه ډسکس کو. ټیک ده نو دا زموږ سره و third type of list.